بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم دوستان وسلم يا اخي جوري دا جيد دي سم سکندر اي دي پورا غار سکندر اي دي دي سر تدار استم خيل دي بدو بورا جي دوستان و تسم دا دا دي زلوكيشن دي دا ويدي دو بورا جي دا طولز دي سم دا رکی گی سره پور غاړه چې دی دا پور غاړه سکندرې دی کوم شي دا سکندرې دی دا سکندرې پول دی او دا سره ټول دوستان خیل دی کوم شي دا ټول دوستان خیل دی دا دوستان خیل دی دا کنه دا سکندرې دی دا سره پور غاړه سکندرې دی دا بوتر دی سکندرې دی دا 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 سکندرې دی دا
دوستانو دا علاقے زمدا ٹول دا وہ غاڑے تے جا کی دی او مند دی گدر او دی وہ غاڑے تا پراتیو دا ٹول دس دا گدر زمون طرف تو تے دی داڑے رہی دغدی کوں کو پاک ٹائم کی پدی کے ڈر جات لام بول رہا لام بول لام بول نہ رازی دا اسانی نسل جدی دی نے کوئی ہلا بول نہ سی کوں دی دا لام بول پدا کی روشوی دا درستم خیر دا چې دا دیوالونه ورته ووهل دلته خو ډېر لږ ښکته دیوال دی زموږ طرفونو ته خو ډېر دیوال چې دیوال دی نه هغه ډېر ښکته دی نه هغې ته څوک کوش کوزېږي نه نو دلته خو لا بیا هم داسې ښکته دی لکه دیوال دومره نه دی نه واړه ورته ځي نو دا اوبه د دنیا دا خو نړۍ اوبه دی نو دنیا واړه دا تماسې وکړه په دې د وجې نه چې دنیا به دا واړه داسې همده وکړه دا د رستمخیلو علاقه ده دا ټوله رستمخیل دی پوه شوې په دا پوره غاړه داسې همدا سکندری دی دوستانو په دې ویډیو مطلب دا ده چې دا علاقه مې تاسو ته شیر کوله چې موږ د دې اوبو غاړې دا ویډیو لایک سبسکرایب یې کړئ او پنځه وخته لمونځ کوئ د مور او پلار خدمت کوئ الله خوشحاله آباد ساته د الله په امان.